د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د جمعیت علما اسلام فیل مشر مولانا فضل الرحمن سره لیدلی دي. د جمعیت مطبوعاتي څانګې د اګست په 15مه د مشال ریډیو په ګډون رسنیو ته په استولي بیان کې ویلي دي چې دواړو مشرانو په خیبر پښتونخوا په ځانګړي ډول په قبایلي ضلعو کې پر ناامنۍ اندېښنه وښوده. اخوا پښتون ژغورنې غورځنګ هم په بیان کې ویلي دي چې پښتین د ناامنۍ او د پښتنو د مسلو په اړه د اکتوبر په 11مه د پراخې ملي غونډې د تیاری په لړ کې د جمعیت علما اسلام له مشر سره لیدلې دي. پښتین په جولای کې ویلي ول چې اغې لوی جرګې ته د پښتنو ټول سیاسي او ولسی مشران او استازي ورغواړي.